ډیر ښه دوران دی د خوشحالۍ د خلی حجرې او طالبې د خلی حجرې او طالبې ډیر ښه دوران دی د خوشحالۍ داخل حجر او طالبي داخل حجر او طالبي دا غلشکار د پاک اکبر دی سپیشل سب دی زمون په باور دی دا غلشکار د پاک اکبر دی سپیشل سب دی زمون په باور دی لارو لا ډېری ستري هسته داخل حجر او طالبي داخل حجر او طالبي ډېر ښه دوران دی د خوشحالۍ داخل حجر او طالبي داخل حجر او طالبي ملګری چې وی دی و کتاب دی و مصر وی و انقلاب ملګری چې وی دی و کتاب دی و مصر وی و انقلاب ضرور به پندار وته نړې داخل حجره او طالبې داخل حجره او طالبې ډېر ښه دوران دی د خوشحالۍ داخل حجره او طالبې داخل حجره او طالبې اشغال پر ملامت کلوت پنر کاروان د ملنګ مولا عمر اشغال پر ملامت کلوت پنر کاروان د ملنګ مولا عمر دشمن کړلا وړې شړې داخل حجره او طالبې داخل حجره او طالبې ډېر ښه دوران دی د خوشحالۍ داخل حجره او طالبې داخل حجره او طالبې خواجه زندګي داخل سنگر دا لا اجر ډکا او لا هنر دا خواجه زندګي داخل سنگر دا لا اجر ډکا او لا هنر دا زلمی را ولی با آزاد داخل حجره او طالبې داخل حجره او طالبې ډېر ښه دوران دی د خوشحالۍ داخل حجره او طالبې داخل حجره او طالبې لار اثرات خرج مني مرکز د دشکو لسفا مني لار اثرات خرج مني مرکز د دشکو لسفا مني جذبې وی همیش پکې ژوندې داخل حجره او طالبې داخل حجره او طالبې ډېر ښه دوران دی د خوشحالۍ داخل حجره او طالبې داخل حجره او طالبې وی داخلونه پکې وشيږي هدف ته پکې خلک راسيږي وی داخلونه پکې وشيږي هدف ته پکې خلک راسيږي تر مهاجر لری کوي داخل حجره او طالبې داخل حجره او طالبې
بیر شد اوران دی دا خوشحالی داخل حجری او طالبی داخل حجری او طالبی بیر شد اوران دی دا خوشحالی داخل حجری او طالبی داخل حجری او طالبی.